حد دی که خوند انتها اخلم بخنه غواړم، حد دی که خوند انتها اخلم بخنه غواړم، ترا ته ګوري او زه سا اخلم بخنه غواړم، حد دی که خوند انتها اخلم بخنه غواړم، ترا ته ګوري او زه سا اخلم بخنه غواړم. څوک شته چې نن په ما بیا د ګل گزار کړی دی؟ څوک شته چې نن په ما بیا د ګل گزار کړی دی؟ څوک دا خو نوم یې درته بیا اخلم بخنه غواړم. چې نه جنت پیژني نه ذکر د حورو کوي، چې نه جنت پیژني نه ذکر د حورو کوي، زه د هغه پیر نه دعا اخلم بخنه غواړم. د ړندو خارو خو هیچ چاته مې لاس هم نه نیو، د ړندو خارو خو هیچ چاته مې لاس هم نه نیو، سترګې مې خرڅې کړې سودا اخلم بخنه غواړم. ترانه لاړې خو خوشبو دې هواګانې راوړې، ترانه لاړې خو خوشبو دې هواګانې راوړې، اوس چې ستا ذکر کوم سا اخلم بخنه غواړم. د محبت گستاخی د کنه درویش روخانه، د محبت گستاخی د کنه درویش روخانه، چې هر پیغور دی په خندا اخلم بخنه غواړم. د ړندو خارو خو هیچ چاته مې لاس هم نه نیو، د ړندو خارو خو هیچ چاته مې لاس هم نه نیو، سترګې مې خرڅې کړې سودا اخلم بخنه غواړم، سترګې مې خرڅې کړې سودا اخلم بخنه غواړم.